یعنی قیمتی مثلا دا د سیزونو قیمتونه د کوم ځای ته رسی وای جی د دې وای په مډل کلاس باندې او په متوسط سړی باندې او په عام خلکو باندې اثر نه پریوزي د ټیکسټایل په فیبریکس باندې 15% ټیکسس سیوا شو په تا باندې اثر نه پریوزي د بجلی چارج سیوا شو په تا باندې اثر نه پریوزي سره ګران شو په تا باندې اثر نه پریوزي ګیس ګران شو په تا باندې اثر نه پریوزي سیمنٹ ګران شو په تا باندې اثر نه پریوزي تیل ګران شو په تا باندې اثر نه پریوزي ماوي مایتي حکومت سره لګه خبره فیصله کول غواړي تا ته موږ فرشتېونه خو نه ښکارو چې نه خوراک کوو نه څښاک کوو نه مو څه ضروریات شته ممکن ده که د تا زموږ متعلق دا تصور وي چې دا فرشتې دي او دی دې څیزونو ته هېڅ ضرورت نشته نو خو بیا ټیک ده موږ باندې ساسر نه پریوزي او که موږ انسانان یو خروم سکوم ګرځوم کورم ابادو فصلونه هم کرو زمینداره هم کوو د دنیا کې ژوند تیرو نو بیا خو دا ټول د روزمره استعمال څیزونه ډیپینډ وي په دغه شیونو باندې دي په هغه کې او په چابۍ وله تاسو پې کېښودې نو د څنګه ومنم چې ما باندې ساسر نه پریوزي نو عزیزانو یو بد حال دی په دې ملک کې شروع دی او خدای دې رحم وکړي دا کوم خلک چې را باندې مسلط دي نو هغوی زمونږ ډاکوان جوړ دي او په هغوی باندې نور ډاکوان مسلط دي اوس مې یو آرټیکل لوسته سند کې یو وزیر صاحب د لوی لوی بریتي د سند یو وزیر صاحب لوی لوی بریتي دي هغه تېره ورځ خپل سخر را خلاص کړی دی په 15-17 لاکھ روپۍ باندې ډاکوان یو سخر بوتلو 17 لاکھ روپۍ باندې را خلاص کړو سکندر یو بل لوی سنډا دی هغه بوتلو 40 لاکھ روپۍ باندې را خلاص کړو اوس هغه وزیر صاحب هغه لغونې بریتان ته او کړي دي چې دغې ګینګ د ډاکوانو سره به دا عمل کوم نو هغوی ورته چیلنج ورکړه چې وزیر صاحب نمبر ستا دی سره سرکاري جنډي او سره د پولیس د ویمبرې تخته وکړه نمبر ستا دی نو تاسو ته پته ده هغه وزیر صاحب هغه خپل ډیفنس نه په پولیس کولی شي نه په فوج کولی شي نه په حکومت کولی شي یو بل ګینګ دی د خاصخیلي ډاکوانو خاصخیلي یو بل ډاکو دی هغه ګینګ سره یې رابطه وکړه چې د دوی خو ما د طبیعت ښه دی تاسو به څنګه وکوئ هغوی ورته بس ته نه بېغمه شه خو موږ له نقدې نقدې راکوو نه ته بېغمه شه موږ له کوم ملک کې چې دا حالت شروع شي هغه ملک کې ما بل ورځ ملګرو ته وویل ما اوس دا قوم به خیر طرف ته نه راکاږي دوی به داسې بدایه طرف ته ورپوش کېږه خو چې کوم نارواو طرف ته روان دي نو داسې ټېله ورکوو چې دا نارواو غوندې هغه پیک ته ورسي او هغه انقلابي عمل په مرض وجود کې راشي ذکر امام ولی اللہ فرمائی رحمه اللہ او حافظ ابن خلدون لکلی دی چې صالح تبدیلی ار راضی چې بدی بالکل خپل انتہا ته ورسی نماوی چې اوس په دې ګنده معاشر سمرا کاږي خدا سے بدای تر ته بټیل ورکه چې دا بدی خپل انتہا ته ورسی نو که زپ کې سر خورم کته په کې سر خورې کدا ټول په کې سر خوري آئنده نسل لپاره تبدیلی او انقلاب خو براشي نازیزانو عرض میکوره تاج خدمت کې چه رسول الله علیه الصلاۃ والسلام عامل مت جواب وکئی چه انت لدل امت ربتها وانت الحفاۃ الغراۃ رعاء الشاۃ يتطاولون فی البنیان د قیامت دراتو یو علامه دا ده چه حکومت به د پښو لاندې پامال شي د حق پامالي دا به د روزمره معمولي د چا چې څومره وس رسي د بل حق باندې خېټه به ور اچي انتلد الامت ربتها دې ته پامالي حقوق وي دا تمثیل دی پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې نور حق خو پرېږده لور به لګیاي د مور په حق به ډاکا اچولي زوی به لګیاي د پلار په حق به ډاکا اچولي مور به لګیاي د لور حق به د خپو لاندې کړي پلار به لګیاي د زوی په حق به خېټه اچولي نو حضور پاک وفرمایل چې تا دومره نږدې رشته دا د حقوقو د پامالۍ نه خلاصه نه شي نو د نورو نه بیا څه ګیله وکړي چې زما عزیز دې زما په حق خېټه نه اچوي زما تربور دې زما په حق خېټه نه اچوي زما کلیوال دې زما حق نه غصب کوي زما مشر دې زما حق غصب نه کوي پیغمبر علیه السلام وفرمایل بلډ ریلیشن او خونی رشته هغه به د حق د پامالو لار کې رکاوټ نه شي جوړېدی نو بل کوم رکاوټ ته چې تا د حق د پامالۍ نه محفوظ کی او بل حدیث کې راځي
حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ابواب امارات الساعہ کی حدیث تھی. اگر فرمائے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا قیامت دا غللو او دا قیامت دا راتو دا وجوہات و باب کے تفصیلی ذکر کو وی فرمائے چه عزت تو خزلف ادولن چه کل قامی مال دادا سے اگردے دے شلک مال غنیمت یو صلیخ پلستے کاکو گردے چه سمرشے والا لاس تراغے وی دام امن دا نور و پیدا کو عزت تو خزلف ادولن. پیغمبر علیہ السلام فرمائے چه کل قامی مال دا قامی خزانے مال دا قوم دا عبادے مال دا قامی تعمیر مال دا آبادکارای مال دا یو یو پیسان و لسو لسو پیسورا جمع شوی دا ٹکسون و مال چه دا اقتدار مالکان قامی خزانه ہو گنی اگر قامی خزانه ذاتی خزانه ہو گنی دا پلار جاگیری ہو گنی نن تاسو پا دی ملک بانی یو نظر واچه وی اللہ تعالی دے رحمو کی دا زمون پا ٹکسون و بانی دا کا خزانه دا زمون دا ٹکسون و پیسی دا ارباب اقتدار دا بیوروکریسی دا افسر شاہی دا انتظامی افسران دا ممبران دا مشیران او ایڈوائزران اللہ دے رحمو کی پا کم انداز بے دردے سر دا غی جنازہ ہو باسی او عزیزہ دا ٹول نلوی ناروا خدا چه تاسے ہو گو رہی غریب ملک تا دو سلور کسان مشیران پکاری او زمونگا پا مرکز کی 113 کسان وزیران دی خواہ یو سل 14 کسان وزیران دی سوک دا او ایس ڈی پناما سوک دا ایڈوائزر پناما سوک دا منسٹر آف سٹیٹ پناما سوک دا آفیسر آن سپیشل ڈیوٹی پمانا سوک دا مطلق وزیر پناما یو سل 14 کسان دا گویا زمونگا وزیران صاحبان دی. اللہ تعالیٰ دے رحم کی خوچے دا کم حکومت 100 کسان ملاتر کرے دے نو ٹولے وزیران کری دی تھا کم حکومت چھ 100 کسان ملاتر کرے دے ٹولے وزیران کری دی مرکز کے یو سل 14 کسان وزیران دی او ٹوٹل یو سل 23 کسان دی ورسرا او پو صبح کے دا خپل صبح دا غی مثال واقلی 27 کسان 31 کسان پا کے وزیران او مشیران دی 31 کسان آپ کے وزیران او مشیران دی او ٹوٹلی ورسرا 43 کسان ملگری دی او دق کرنگے پا بلا صوبہ کے پنجاب کے او گورئی پا پنجاب کے دو وزیران او دو مشیران یو برمار دے او پا بلوچستان کے یویش کسان اگر دو حکومت سپورٹران دے درویش کسان پا اپوزیشن کی دیخوا ہے ماوی بلوچستان تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے تاریخ پل زان دہرا ہوئی یو زمانہ آغوا چھے بلوچستان کے اتو کسان پا حکومت کے او 11 کسان پا اپوزیشن کی ناس تکا ہے دام یو زمانہ ہوا دے ملک کے ناشنا یہاں الٹی گنگا بیٹی ہے دلتا دریاب پا بدل غال روانی چھے دا اقلیت پا حکومتی منگا آغا بریازم افریقہ جاڑو چھے افریقہ کے دلگو سپنمخو حکومت تے او دیر تور مخی دا محکوم دی اغی پا میجارٹی کی دنو محکوم دی او سپنمخی کم دنو اغی حاکمان دی بلوچستان کے دا 73 پا او 74 پا دی اوائل و اواخر کے پدے کے تاسو قتل چھ اتنو کسان دا پا حکومت کے او 11 کسان دا پا اپوزیشن کے ناستو نن بیا بلوچستان خپل تاریخ دوراو کو یو اس کسان پا حکومت کی دے او درویش کسان دا حکومت سپورٹران ندی درویش کسان دا حکومت سپورٹران ندی دا حکومت مخالف دی یو بد حال پا دے ٹول ملک شروع دے اندیر نگری دے او سور تم دے سپتہ پکے لگی نا او اس میں اخبار کا تو سعداد و شمارے ور کری دی تا تو خبر زان خبرو ہی نا بلکل میں خبرو ہی خواہ زان خبرو ہی نا بلکل میں خبرو ہی زکر چہرہ بائن خطی دیا سے ہوں بلا وقت اپوزیشن والا اغی پہ اسمبلی کے اعداد و شمار پیش کر چھے دا دمرا پلاٹونا دا دا پیپرز پارٹی چہے تگانو فیورکس تا ملاو شو قومی مال لے قومی ملکیت تر اسلام آباد مکا قومی خزانے تا بنا گئی پیسیزی دا دمرا پلاٹونا پا آغا واجبی گوندی قیمت پانے دا پیپلز پارٹی ایم این ایس تا دا آغای ایم پی ایس تا دا آغای ممبرانو تا دا آغای وزیرانو تا آپ دے انداز او پا دمرا واجبی ریٹ مانے ملاو شو او یو پلاک تیرہ جمعہ میں ذکر کرو چی اگر دا سلور عربا سلور شپیت کروڑ روپو 464 کروڑ روپو پلاک اگر پا 2 کروڑ روپے بانے
د پنځو کالو په قسطونو دا د بینظیر صاحبې خاون محترم آصف زرداری ته میلاو شو. د پی آئی اے تیاری اغستو د پارا کنټریکټ ورته ورکو $10 million. دا بلا وجه د هغه کور ته لاړل. د دې قوم بیړه غرکه نه بل اپوزیشن هغه خپل اعداد و شمار پیش کړ چې دې حکومت خو یو بد حال جوړ کړی دی. نو نن د پبلک اکاؤنٹس کمیټه یو چیئرمین د پبلک اکاؤنٹس کمیټه چیئرمین مسٹر حاکم علی زرداری چې له دې نه وړاندې د یو بل خیرخواه جماعت لیډر و اوس د دې قومي خیرخواه جماعت لیډر شو او د پبلک اکاؤنٹس کمیټه چیئرمین د دنیا حرام خور دی چې بله پاټۍ کې لا حرام خور و چې دې ته راغی بیا خو د حرام خورۍ دروازې ورته کولاو شوې. هغه حاکم علی زرداری هغه نن په اسمبلۍ کې اعداد و شمار پیش کړي دي چې د اپوزیشن لیډر غلام مصطفی جتوئی د سن 75-76 دور کې چې کله دې وزیر اعلی و دا دومره کسان یې بلا وجه ایسایګان مقرر کړي وو دا دومره کسان یې خپل رشتهدار پروموټ کړي وو دا دومره پلاټونه یې ورکړي وو. نو ما ورته وایم که د کټ سر ته اوده کېږي نو هم دې دا میز د کټ میز ده راځي او که خپو ته اوده کېږي خو بیا دې دا میز د کټ میز ده راځي. ما که اوس ناروا کوي بیا یې دغه پارټي کوي چې د چا حکومت دی که په 75-76 کې کو بیا دغې پارټۍ کړو چې د چا حکومت و. او عزیزانو که په دا میز کې د بل چا راغلی دی نو هغه یې هم دمه خو کړې نه ده. دا د ګجرات چودریان او دا د لاهور میاګان د لاهور میاګان که خدای بې خبر سي دا میاګان او دا چودریان او دا وډیرا او جاګیردار که خدای د چرګانو په ټوغکي مرض باندې بې خبر سي دا ټول قامی خیانتګر او قامی غداران د مارشل لا په دور کې د قامی خزانې نه بېترېغ مال دا یې د انډسټریل لون او د صنعتي قرضې په نامه اغوستې دی او د قوم په مرۍ چاړه راښکلې ده. بیا یې په هغه بلډنګ باندې عارضي سیلاب راوستی دی. دا یې ښودلی چې مشینري تباه شوه پروډکشن تباه شو کارخانه تباه شوه بلډنګ غورځېدو او حکومت خو هم پس خره پس سترګه باندې لکه د خر په شان غوشیو پروت دی او خر چې راوپرځې په دې یو طرف یې اوده کې نو دا یو سترګې ځمکې طرف ته راځي په خپله پټې شي او په دې بله وله ته غوشیو کېدم دی بیا پاسي نه خبر ځان یې دقسې مړ کړې دی بیا حرکت نه کوي. اوس د حکومت په سترګه خو هم لکه د خره غوشیو پروت دی هغه حرکت نه کوي چې واقعي په دغه ځای سیلاب راځي. د سلیم سیف الله کارخانه ده د مسلم لیګ لیډرو خلکو له اسلام راولي دنیا مستحکم کوي د هغه کارخانه وه په 2.5 کروڑ روپۍ لون باندې جوړه شوه. وی خودل چې باندې سیلاب راغلی دی او زه پکې دیواله شوم گورنمنٹ فلج کړه او بیا یې هغه کارخانه په 12 لاکھ روپۍ بای سیل آف آکشن د نیلامی په ذریعه باندې ورکړه. د سلیم سیف الله بل رور ورته ولاړو خو نو دیواله شوی انور سیف الله ولاړو هغه قامی خزانه په 12 لاکھ روپۍ بیا پرچیز کړه. کارخانه هم هغې کور ته پاتې شوه کال آمدن ته هم واغوستو او د قام 2.5 کروڑ روپۍ د خزانې راوتو دا هم هغې ته د مور پیسو په جیبونو کې واچولې. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم د دې خبرې ذکر کوي فرمایل چې عزت دو خزر فی عدولن چې کله قام خزانه یو سړی ذات جاگه د پلار مال او غنی والامانت مغنمن امانت خلق داسې او غنی لکه مال غنیمت چې هغې د پاره جهاد کړی دی هغې د پاره ځان ستړی کړی دی هغې د پاره منډه والې ده هغې د پاره جدوجہد کړی دی او مال غنیمت کې کومه حصه ورته میلاو شوه. او هر یو سړی دې دور کې الله دې رحم وکړي د مال په حرص کې داسې لګیا دی کنه یو منډې وایي خدای دې رحم وکړي تاسو ته یو لطیفه ووایم ما طرف ته وګورئ تر اوسه مال هیڅوک راغلی نه مې خپل او نه مې پردی نه دوست او نه تربور چې ما نه تپوس کی تاسو دا منډې تړې خو وای تا سره څه کرایه مرایي که ته څه کې خدای دې بې خوب آسه څه کرایه مرایه درته هم شته کاسې منډې تړې وې څه تکلیف خو درته نشته زه دې سم ملاتړ کولی شم دا ستا لیډر چې دی دا مولا د ده څه ضرورت خو نشته چې زه یې سم ملاتړ وکړم. چېرته چا یو پروپیګنډه کړې ده چې امریکې والا مولانا فضل الرحمن صاحب ته ویزې رالېږلې دي او خلک ورلېږي امریکې ته نو څلور کسان دې هفته کې مال راغلل یاره وایي ته مولانا صاحب ته ووایه که نه. نو ما ووې ما دی ته به اوس نوره څه خبره کوې خو ما ورته یو آسانه خبره وکړه. ما ورته ملګریا خو مونږ د پارټۍ اجلاس راوغوستو او په هغې باندې مشوره وکړه او مشوره اخري مونږ فیصله په دې شو
چې بای مارشل لا دور کې چا پاتې د پاره قربانې ورکړې دي نو دا ویزی به هغه ته ورکو ویره مونږ د پاره وکړې یوې چې چلو مونږ د پاره نو ما یو کوړه به راخلم درته نیسم نه کوړه به یو راخلم دې کوڼه ټوله به نیسم بیا به د امریکې ته لېږم ښه اوس پته نشته چې چا پروپیګانډا کړې ده خو ما ورته هم ځان په اسانه خلاص کړم هغه جماعت فیصله وکړه چې بای د مارشل لا دور کې چا قرباني ورکړې ده نو هغه ویزی مونږ ته امریکې هغې دپاره راکړې دي ښه چې دا ویزی واخلئ هغه کسان را وړي گئی او ما هلته تنخواګانې ما د دې کار ما نشته کار ما ما د دوو کالو کنټریکټ دی او بس دغسې بس هلته به تشې وظیفې کوي تشې وظیفې به کوي او ما کم از کم تنخوا چې هغه ورکوي چوبیسو ډالر ورکوي او ما یو ډالر ته پته نه اوس ما بایس روپۍ ده ښه یو ډالر بایس سو روپۍ ده نو ما چوبیسو له په بایس کې ضرب ورکړه نو هسې د هغه ورته ایمان ګډوډ شه ښه ایمان ورته ګډوډ شه نو ما ورته ویل لاري خدای دې رکا سوری دې لالا وای نو وړی دې عبدالله وای ما والد زمونږ کارکنان خو یو ته را دی چې له ما هم ورلېږه ما هم امریکې ته ورلېږه نو ما ورته نه هغه مونږ ما فیصله کړې ده چې خپل کارکن به لېږو چې چا واټه کول له پاټۍ دپاره خوړلې دي د چا تعلیم ضایع شوی دی د مارشل لا ټول کې د پاټۍ دپاره بار تک دي دا قوم څه عقل مقل نه لري عقل مقل نه لري چې بای لږ عقلو میں اپلائی کم چې آخر فضل الرحمان د کم کیټګری سړی دی کم مزاج دی کم طبیعت دے پا پالٹس دا آغا کم سٹیٹس دے ٹینڈنسی کم وینگ طرف تا دا چے بیا امریکا آغا تا ویزی ورکی نو کمی خوش آلائی کی ورکی او ما وی کدا زل دا چا پروپیگانڈا کردے وا دا پاکستان پا سطر پرون نا بلو رس زی اسلام آباد کی مولانا سے سرناتو چا ولی او ملفوف خط ورکی لفافا کی بند ویجی دا راز چارا کردے چا دا با غل لاش پلاس ورکی مولانا سے کلاو کو نو چی وی کتنو وی خاندن لما تیو دا واخلا دا ځان سره وی ریکارڈ کا فائل کی کې دا ما ښه نو خط کې هم دا لیکلو چې زه خو چې د مفتی صاحب د زمانه تاسو ډیر مدد یم ونی قوم سره بسو کې چې د چا عقل دومره انکار نه کوي چې دا څه خبره کوم چا سره کوم په کوم انداز باندې کوم عزیزانو بهر تقدیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې عزت خزلف عدولا والامانه مغنما والزكاة مغرما چه کل قامی دولت داد پلار جاگیرو گنلشی امانت غنیمتو گنلشی او زکاة خلق زان بان تاوانو گنی زکاة خلق در ٹکس حیثیت بان کنسیڈر کی پا دے انداد ور تا فکر کئی لکا سنگ یو عام ٹکس دا کئی چه دا دا مو ٹکسونو خوش گندی یو ٹکس دے والزکاة مغرما حضور پاکو فرمائے و تو لم لغیر دے دا چا سمرا پوئے چے دا او سمرا ذکر چے کئی دن لپارے نکئی محض دنیا دا پارے کئی پا دے اساس نکئی چے زر دن تس خیر رسوم خو کہ یو سڑے دینے لم کئی دنیا دا پارا او کہ یو سڑے دنیا وی لم کئی نو پا دے مانا نا چے دا دنیاوی علم با دا دین دا خدمت ذریعہ کردوم مثلا کہ یو سڑے ڈاکٹر شی یو سڑے انجینئر شی دے خد اللہ تعالیٰ دے سپیشلسٹ و متخصص کی خود دا ڈاکٹری کہ دا دین دا برطرہ دا پارا ذریعہ ہو گردی او دا انجینئرنگ کہ دا دین دا برطرہ دا پارا ذریعہ ہو گردی دا اسلام و مسلمان دا خیر دا پارا ذریعہ ہو گردی لکہ اس تاسو گوری ما طرف تو گوری مونگا دا امریکی نے یو یو شے جی اینٹی ایرکرافٹ را پکار دے امی زائر را پکار دے ادا بلا را پکار دا ادا بلا را پکار دا دا پا سوال پا خیرات او پا گدا بانے تے غوارو اس کا دا پاکستان مسلمان انجینئر دا دی مسلم نیشن دا دی ر تقویت دا پارا خپل سائنسی او تکنیکی فن دا بروی کار راولی او مونگ دا دی سوال گدا نا خلاص کی دا دا غد پارا عظیم تر نا عظیم ترین عبادت تے خواہ عظیم تر نا عظیم ترین عبادت تے نا عزیزانو نبی کریم علیہ السلام فرمائے چه و تولم لغیر الدین چه کلش دکلا د دین د پارا نکیگی بلکه د دین پر زد بانه مادیات د پارا وانه او دار دے دور مسلمان تر دے حد ما د پرستو گردی چه سوائے دن وڑائنا د خوراک نبل شے گوئنا نبی کریم علیہ الصلات و السلام فرمائل چه ست داغا غلیکم الامم کما تو دل قوم الا قصعتها پتا سبان لے غیر مسلم اقوام بیو بل دعوت نوا کئی امریکہ بروس لدعوت و کئی روز با امریکہ لدعوت و کئی زکا د دوی خپل کی یو بل سر سروان نشتا تا سر تو کتل چې امریکي او روسي اوبر سره ډایرکټ جوړ پوه جاتا چې تنه پنه جوړ پوه نه پنه چرته امریکا او روس جا پواله
د کلی خان دا په خپل چا سره ټکر نه اخلي, خپل مخالف به په بل سړي باندې وایي. د کلی خان دا د دنیا مانیټران دي, دواړه د دنیا خانان دي, دی کله یو بل سره جړپ نه وایي, خو ما و تا به یو بل باندې راخته کوي. او چې کوم ځای وګوري چې د راخته کولو نه را په دې خوا دا قوم یا دا ملک یا دا قوت دا اوس زمونږ د دایره اختیار نه بهر وځي, نو بیا د هغوی دپاره په خپل مینځ کې سری کانسیلیشن کوي, څه خپل مصالحاتي انداز جوړ کړي چې راځه د مالټا په جزیره کې او په بحري جیاز کې څه فیصله وکړو, او راځه په واشنگټن کې بکینو څه فیصله به وکړو, او راځه فلانی ځای بکینو څه فیصله به وکړو, د دې خلکو جوړه به راولو, په داسې انداز یو فارموله به ورته وړاندې کړو چې تاسو دې باندې اګری شئ, په دې باندې متفق شئ. حضور پاک فرمایل صلی الله علیه وسلم چې ستداغ علیکم الامم کما تد القوم الی قصرتها, پتا سو باندې دا غیر مسلم کافران اقوام به داسې را پنډېږي لکه څنګه چې اوږي د خیرات تالی ته د خوراک تالی ته یو بل له دعوت ورکوي را جمع کېږي. او لفظ یې وویې تداغا, ست کلمې د سین سره وویې ستداغا, او لفظ تداغا دا باب تفاعل دی, خصوصیت د مفاعلې دی پکې چې روس به امریکې له دعوت ورکوي او امریکا به روس ته دعوت ورکوي, د تا په ضد, د مظلوم په ضد, د غریب په ضد, د دې ځپلو په ضد, د دې سپیرو په ضد, د دې اوږو د بربنډو په ضد. او څنګه دعوت به ورکوي؟ سین سره اوې ستداغ چې په هغې کې به منټ ضایع کوي نه, خو په اولین فرصت کې بیړوم بے فنکشن دای چې پرا پنډ شه. ستداغ علیکم الامم کما تد القوم الی قصرتها, دعوت بے داسی لکه اوگی سڑی را دعوت د کاسے ورکوشی د تالی و د شکو ورکوشی. صحابہ کرام عرض کئی دا اللہ پیغمبرا ویزن نحنو قلیلون, آیا مونگ با دے وقت شمیر کے لگیو, زمونگ شمیر و تعداد برگی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکو چلا بلنتم غصاؤن کا غصائے سیل, تاسو بدا سے لکه دو بو پسر بان روان زگونا, دو بو پسر بان روان خسو خاشا کو خل پلو گند خڑی. اس حضور پاک دمر بلیغ تشبیح ورگا, بل انتم غصاؤن کا غصائے سیل, دری مانا گانے پکی مرتب دیتا, دری یو مانا دا چی دیر بوم دمر یل لکه څومره چې د سیلاب په اوبو باندې خل پلو زګونه ډېر را روان وي, د شمیر وي جواب راکوي د شمیر وي نه, په شمیر کې خو به دومره زیاتې. او دویمې تشبیح ورکړه چې بوګه به هم داسې یې دننه, لکه څنګه چې دا زګ دننه بوګه یو احساسیت نه, ته به هم دننه ډډې څه شی به در کې وي نه, ظاهر به د سټکچر او بینیي د انسانانو, نور به ته دننه بالکل خولې. او درېمه تشبیح ورکړه بل انتم غصاؤن که غصا سیل, چې تاسو به داسې بیکاره یي او وجود به هم د غیر داسې مرهونې منت وي لکه د زګ وجود چې د اوبو مرهونې منت دی. خو زګ تر هغې پورې زګ دی چې څو پورې په اوبو پروت دی, او اوبو نه راواله غاړې ته واچوه, پنځه منټه پسې بیا پته لګوه, پنځه منټه پس بیا د زګ د کیفیت پته لګوه چې زګ څه شو. فاما زبدو فیذهب جفاء, قرآن کریم کې الله فرمایي قل لنستو نابود شو. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم تشبیح ورکړه او درې معنی گانې پکې مراد شوې, یو دا چې ډېر به دومره لکه زګونه, دویم دا چې بوګاو متخلخل به داسې یې لکه زګونه, او دریم دا چې داسې به په بل باندې ډیپینډ یې پیراسایټ به یې خا په بل به ورپراتې یې, په بل به ورپراتې یې, چا به ځان غړانګې به اچولې امریکا باندې, چا به غړانګه ور اچولې پروس باندې, چا په بل ځای باندې, چا په بل ځای, یو به د یو وکیل جوړ شوی بل به د بل وکیل, دا مونږ خیراتي وکیلان یو, مونږ ته پکې څه شی راځي نه, هغه څه راځي هغه غټ غټ دی, هغه په ځان له منګلي ابادی ځان له میلیونه ابادی, او مونږ لګیا یو خیراتي ډیفنس کې وړلې دوه قوتونو په, دا مونږ دا لاندې دا لکه ترنګ غونډې یو کړه, دا لکه ترنګ دا خیراتي ډیفنس کې لګیا یو, بیتنخا بیتنخا ملازمان در مثال کې خټې کوو جی, یو سړی به لګیا د روس ډیفنس به کوي, بل سړی به لګیا د امریکا ډیفنس به کوي, بل سړی به لګیا د چاینا دفاع به کوي, بل سړی به لګیا د برطانیې دفاع به کوي. حضور پاک فرمایل د دریو سیزنو کې تشبیح ورکړه چې بل انتم غصا ان کا غصا سیل. صحابه کرام تپوس کوي جی د وجه بسی
دا مونگ بداس شوی وړو پیغمبر علیہ الصلات والسلام جواب وکړو اخذت کوم وانو تاسو به وهن اغستی سشی وهن او صحابه تپوس کې جدا وهن سشی دی نو وهن وای زوفت کمزورای ته په لغت کې او چې دې پیغمبر علیہ السلام وچ وهن با اغستی نو معنا دا نه چې سبب د زوف مراد دی او چې دا کمزوری شی به مونږ ولیو نبی کریم علیہ السلام دوه جو خودلی حضور پاک و فرمائل چه حب الدنیا و کراهیت الموت یو د دنیا و د دولت حر د دولت محبت چیر یو سڑے با دولت پس منده کئی روانا روانا گوری جائز نا جائز نا گوری اجر جماعت نا گوری خوب د دولت پا حرس پانی ور منده کئی چه کم زی نبرا تا ملاو شی او چه کم زی سڑی که د دولت حرس پیدا شی نا غزی سڑی د غیرت کار نکیجی خواه تاس بکتری غریب سڑی چه پا سر تار نلری چه پس تار نلی نو دی زان پا چاوره چه خواه دی زان دیر تخت تیخت نی دی منده نوی او مالدار سڑی چه ور سر کوٹی ور سر کار وی ور سر گویا آسائش وی ور سر دولت وی ور سر جاگیر وی ور سر کارخانه ای دی زان لده توک دا غم نور کئی دی دوم را بزدیلی چه ما خام تیاره کیگی نو دی بیاره کور باید نروزی خواه چه تیاره کیگی دی بیاره کور حضور پاک فرمایل چه تاسو با یور دولت منی اغستی ای بل با د مرگ یری اغستی ای او چه دا دو بیماره دا پا کم قوم که پیدا شه حضور پاک فرمایل اگا که پا تعداد که دیر زیادی همیشه با دا غیر رنده دا غوی پا سر بسوره دوی با غلامانی اغیار با پا دوی بان مسلطی نه حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا آغا ناشتام علمت پوس کئی جی قیامت بکر راضی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمایل چه کل حقوق پامال شی حقوق د خپو لاندې شي بیا دا د قیامت راتلو دپاره یو علت دی ان شاء الله نور تفصیلات ستاسو خدمت کې آئنده جمع به وایم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دا کیسٹ بتا سلا بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کی ہر سات ملاوی گی دک دگلو با چملی مونگ بنیو آو بلبلان بائے پا گفتنوی مونگ بنیو یو تر بل بیاران پا ناز گرزی گی جوڑ پا شوق با ان جمعوی من بنیو میرو یار با نوی نوی رائے پیدا شی فسی خلقائے بغم جنوی من بنیو عاشقان بماشقون قربانی گی درنڈنا اے بزولن ویمن بنیو زائے پزائے بشید منی پیال اس کلیو آو ہم دا منی بخور دنی مونگ بنیو
پاگلنو با نسیم سحری اوری پری بلن گل سے من وی من بنیوا بادشاہ دا زمانے بناس پتخوی پائے فرمان بئی وطن وی من بنیو سوک بکان دی خوش آلئی کا عشرتونا او دا چاب و زل کدن وی من بنیو سوک بکان دی خوش آلئی کا عشرتونا او دا چاہے بزر کا دنوی مونگ بنیو دا غریب دفتر بستا ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له فی الخلق والامر ارغاما لمن جہد به وکفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تیرا جمعہ ما ستاسو خدمت کی عرض کرو چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا آغا اجنبی او ناشنا مل مسلو رم پختن کئی چه دا اللہ پیغمبر دا قیامت بکلی او دا دا قیامت و آخرت راتلل چه پاغے کے با اللہ تعالی انسانانو تا دا عمل جزا و سزا ورکئی
دا یو خالص عقلی مسئلہ دا دا عقل پاساس ہر یو عمل او حرکت دا ځان له یو نتیجه او ثمره لري او ستا دغه اعمال چې د 50 کالو مکلف ژوند باندې خواره واره دي او د ژوند د هر ډګر او هر میدان سره تعلق دی د دې یو مجموعي او اجتماعي نتیجه د خیر یا د شر شکل کې دې د پاره الله تعالی ورځ د قیامت مقرر کړی ده او قرآن کریم کې پروردگار عالم فرمایي چې یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم يومئذ يصدر الناس اشتاتا اللہ تعالی فرمائے قیامت پورز باندے دا خلق قبرنو مراقدن بگڑ وڈ را پاسی اشتاتا یو اندیر نگری بئی یو بد حال بئی دا سے بمنڈوئی دا سے بمنڈوئی قرآن کریم کے اللہ تعالی فرمائی کأنہم جراد منتشر اللہ تعالیٰ فرمائے دے خلق منڈا بدا سے کملخان چ منڈا ویوز غل کی او قرآن کریم بل زیدان اخشا او دا تصویب دے انداز پیشی چی یوم یکون الناس کالفراش المبسوس و تکون الجبال کالعین المنفوش اللہ تعالیٰ فرمائی دا ٹو انسانان بدا سی بی ترتیب منڈے وئی لکا سنگ پتنگان او تارگی چپ دی بٹو کی بی ترتیب یو خواب الخواز غل کی تاسو پتنگ بکتلی تارگی مکتل دے دد حرکت سمت نی معلوم جانب نی معلوم کل دا سی کل دا سی کل مخطا کل پشا پروردگار عالم فرمائی چی یوم یکون الناس کالفراش المبسوس و تکون الجبال کالعین المنفوش انسانان با اولین مرحلہ کے لمبنے پاسے دو سردا سے بے ترتیب حرکات کئی لکا سنگ تارگیو پتنگان چی بے سمتا و بے جانب حرکتو نکئی خو اللہ تعالیٰ فرمائی دا دی دویم کیفیت و دویم درجہ دادا کانہم جراد منتشر لکا سنگا آفت والا ملخان چی پی یو جانب باندی روانی پخوا پخوا زما شمو دا ملخان را غلیو دا ہوئی بالکل یو سمت بو یو سیل بتیر شو دیر سات بات یو بل سیل براتو ہم پا آغا اینگل بروانو چھ پا کم زاویا آغا نمبنے جرمت بتلیو اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دویم سٹپ دا دے انسانانو بدائی چھ دی با اینگل واخلی سمت با واخلی قرآن کریم نقشہ پیش کئی چھ محتغینا الداعی مقنعی رؤوسهم اللہ فرمائی دوے مدر جبان دا انسانان با اسرافیل جانب تروانی غلانگ بیتا سے اچھت کری لکشپن کیچ گڑو تا آواز گئیو دوے پوچھت غلانگ مالک طرف تروانی اللہ تعالیٰ فرمائی خاشعین ابسارهم ترحقهم ذلہ دا دیستر کی بد حیبت نکلا گراو تھی خودوی بیو جانب بل جانب تمن ڈوال نشی نیخ پنی غر جازی دیت انداز کے باش پی لیو لوش پی کر تروانی او پا آغا لوش پی کر حضرت اسرافیل علیہ السلام آواز کئی چ
چی ایوها العظام النخرة والاجساد البالية واللحوم المتمزقة والاوصال المتفرقة هلمو الى عرض الرحمن او زلو بوسی دجسو او جداشو اندامنو او ریزو شو غخو او خوشو اڈکو اللہ مغواری اللہ جانب تا ٹول را گن شئی اس دا یو دا سے لاؤڈ سپیکر رے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی تی دا وولٹیج پا پیمانہ بانے پیمانہ کوئی نشی ہر یو سرے اگا با دا سے دا آواز اوری لکہ دا لاؤڈ سپیکر چی رسار دا دی خپل غٹ پورے ورطل دے دی او حضرت اسرافیل علیہ السلام تا پا منڈا منڈا دا ٹول خلق باور روانی اس عزیزہ تا دغه ژوند کې دل د جزا او سزا د اعمالو د پاره دا یو خالص عقلی مسله ده. کته دې لاس نه حرکت ورکی د دې ځای نه نو دې د یو حیز نه منتقل شي دې بل حیز ته کنورت شي. کدا یو لاس راوالی دې بل لې را خلاص کې نتیجه په دا مرتب ده چې یو پلق آواز تیوزی که سحر نه لګیا شي اته ګنټې عملو کې نتیجه پیدا مرتب دا چه تا تا 500 یا سرویخ روپای دیاری میلاو شی که یو حرکتو که چالل اور سپیکر مات که نتیجه پیدا مرتب دا چه تا بانی پیکیو نری پنشمنت او مالی هر جانه راشی آغا سره کمپنسیت که استاد 500 منتو حرکت یا دا 2 گنتو حرکت یا دا 1 منت حرکت دا بی نتیجی او بی سمری یا بی جزا و بی سزا نده از داد شپیتو کال و مکلف جون چه زان لپا که لگی آئی پا گنه که لگی آئی دورت لگی آئی دشپی لگی آئی رنا که لگی آئی تیاره که لگی آئی پا دیدی نه جزا مرتب وی او نه دی سزا مرتب وی دا یک سر دا عقل خلاف خبره دا دی وجه امام الهند حضرت آزاد فرمایی چه معتقدات دی اسلام یعنی جمله غسیزونه چه غیبانی عقیده ساتل لازمی دی دا عقیده زکه گردی دلی دا چه دا دی عقل سر کنڈکشن نشتی عقل سر خلاف نشتا دا عقل نا مخالف ندا دا بیل خبر دا چه استا عقل دا چرچون عقل دا اغا رسائی ورطا نکیگی استا دا عقل رسائی خودی توم نکیگی چه دا انسان نا گردارا او باسا او بلا ورطا ور اولگوا دا انسان قرنیارا او باسا مڑی دو پس متصل او دبل انسان دستر کے ڈوغل کے واچوا چی اغا پی بانے نظر کول شروع کی تا دا اقل اپروچ خودی تم نچی گی دے لزان لدے میدان ماہر دے دا قرنیا سپیشلسٹ دا یورالوجی سپیشلسٹ دا بدن دا نور و اندامون سپیشلسٹان نازیزا دا غرنگ دے خبر لهم آغا رسا اقل پکار دے او دا میدان دا پار رسا اقل دا دوالو جہانو دا سردار دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقلو نارد میں کو استاذ خدمت کی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اغا ناشنا ملمت اپوس گئی چھے یا رسول اللہ اخبرنی عن الساعة دا اللہ پیغمبر قیامت مکل آرازی رسول اللہ علیہ الصلاة والسلام جواب ورکو چھے مل مسئول عنہا بے عالم من السائل زماو دا تائلن پا دی دوانو مسلو کی یو برابر دے دا ما تا علم نشتا تا تا نشتا زت نیم خبر توم نی خبر قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی چی اسألون کان السات ایان مرساہ فیم انت من ذکراہ الی ربک ملتہاہا اللہ فرمائی تانا تپوس کئی دا قیامت متعلق دے بچل رازی فی مانتا من ذکرہا سرے سے یہ آپ کا میدان تحقیق ہے ہی نہیں فی مانتا من ذکرہا سرے سے یہ آپ کا میدان تحقیق ہے ہی نہیں سوال خوچانا دا آغا میدان کول پکار دی چی آغا دا آغا فیلڈ او دا آغا میدان ریسرچی او محقق کے پیغمبرہ دا قیامت دا راتلو دا علم باب کے تمام مکلف کرے نے چھے دا قیامت ٹائم معلوم کا دا قیامت وقت معلوم کا دا قیامت رز معلوم کا دے وجن قرآن کریم فرمائے چھے فیم انت من ذکراہا الی ربک ملتہاہا
د قیامت متعلق علم انتہائے اللہ تعالی یسالونک عن الساعت کانک حفی علیھا دوی بیا راستا د انکار باوجود او بعد تان تپوس کے قیامت متعلق د دے احمقان دا گمان د کانک حفی علیھا چ تب ردی پ سوالوں تنگ نہ تب مان سوالو کے نا کہ کل داستا میدان دی نا تو زمانہ نہ سوال کے او نظر دی جواب در کو اس آغا ناشتا ملما رسول اللہ علیہ الصلات والسلام تو وی قال فاخبرنی عن اماراتها ودا اللہ پیغمبر بیا مات علامات و نشانہ او خیا چ د قیامت رات لو نشانہ سدی د نشانو مانا بواغس سدی آغا ریزن او کار سدی آغا وجو سدی چه ده کم وجه بنا بانی اللہ با دنیا روانی حالانکه ده دنیا ده خو اللہ تعالی عباده کری ده نروانه یه ولی نو عباده کری اللہ ده روانی گی ده دنیا ده خپل منطقی عمل پس منظر کی لکه تاسه او گو رئی گاڑه جوڑ کری جوڑون کی و منفیکچرنگ کمپنی او اغا چپ کاوی گی د ٹریفک د اصول د پامال کول پس منظر کی چه د ٹریفک اصول پامال شی دا اغا فنکشن گر بل شی او دو گاڑی او بل سر او جنگی گی نو دا اغی اغا بنیا او سٹرکچر روان شی او دا اغی دا شکل دا روان دل دا دا اغا اصول د پامال پس منظر کی پمارد وجود کرا لل او تاسه او گوری دا ٹریفک زان لمستقل قواعد دی کسو پور آغا قواعد تفالو کے داغی اتباع کے اغا منی اغا عملی کے نو تا مقصد او هدف ترسی او چه کم زائے آغا اصول تا پامال کل دخپو لاند دکل ندیو کتل اغیت دا عملیت پا بنا نو گاڑ بزان لسر خوری تا بزان لمیدکے گے زان سر سورلے بزان لمیدکے یو زبردست درام و دماکی سرہ خلق با آواز اوری چه گاڑی او جنگی دل او چه کلا زمون پا دی روڈ دو گاڑی او جنگی گی نو نیز دو کورون والا ہے بزدشی علا منڈا کئی سچلو شو اس بغین ہی دا قیامت دا رنگی دا ٹریفک یو حادثہ دا دا گاڑی او جنگی دل دی سورہ القیامہ کے اللہ تعالیٰ فرمائی فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يقول الانسان يومئذ اين المفر اللہ تعالی فرمائے او پیغمبر دوی تان تپوس کے د قیامت متعلق لا اقسم بيوم القيامه ولا اقسم بالنفس اللوامه ايحسب الانسان الا نجمع عظامه د دی احمق او بیوقف انسان گمان دار چه زبے اڈو کے راج ملکم باڈی بے را جوڑنکم بلا قادرین غلا ان نسوی بنانا اللہ تعالیٰ فرمائے ز طاقت و قدرت لرم دے خبر باندے چی اندامون پریدوا دا باڈای و بدن نور حصے پریدوا دا گت دا کرخی پا اصل شکل بانے کو منداز کے چی دنیا کے وی پا آغا انداز بیا را جمع کم ولی دی بانے برد جرائم ٹریس آؤٹ کو د دې ګوت په کرخو د خپو په کرخو فنگر پرنٹس او فوټ پرنٹس په فورنزک ساينس کې د کیس د ټریس کولو لپاره یو بنیادی او اساسي شی دی. خلک وایي نن ولا د ګوتو نقشې واغستې نقشې ضرر جوړ کړه د مړي په بدن باندې نوکي لګېدلې وې قاتل معلوم نه دی خو چا ورسره لاسونه اچولې دي هغه نوکو والا نقشې واغسته په حدسه باندې ولا سینه وکته دی زبانه لاست چا لگی دلی دی نازیدا ستا دا گوتو دا کرخی چه دا دا گوتو پا سرون ری جوڑی دی کاغذ بانی لگی دا دا تا پشان دنیا که دا بل انسان نشتا دا پلار دا زوی پشان نشتا دا زوی دا نمسی پشان نشتا و صلی اللہ تعالی وی تا دا جرائم خو کری ہی پا دی لاسونو دی تک دی کری ہی پا دی خپو دی ما دی آغا نقشی اغستی دی آغا تصاویر می اغستی دی او قیامت پا ورز ستا دا پوری ستا دا گوتی اخپی پا دغا شیپ پا جوڑو ام زکا چه تا با پخپلا پی گواکو ام قرآن کریم سور یاسین کے اللہ فرمائی
چی الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانو یکسبون. اللہ فرمائی دا جب بدل مہر زدکم دا خل بدل بن لکم دا لاسن بد گواہی کئی دا خپے بد گواہی کئی پا ملستا بانے ستا دا قدمون نشانات برتا خلاف گواہان جوڑے گی دا تا دا لاسنو دا گت پورے دا رتا خلاف بشواہد و ثبوتو نی نا اللہ فرمائی بلا قادرین غلا ان نسوی بنانا بل یرید الانسان لیفجر اماما دا انسان دا ارادہ دا چی دے گویا دا قیامت تک زیبو کے دروگ اگنی یسالو ایان یوم القیام دے چی تانا تا پوز دا قیامت کئی نو دا زان پویو کول دا پارے نکئی دا کے دے دا فساد دا وجے کئی دا یو اہم مسئلہ دا چی مسلمان دا بنیادی عقیدی پختنہ کئی دے مانا دا ندا چی دے مسئلہ بانے زان پویی پروردگار وی دے پخپل دے خبرہ کی دا سے مسترب دے دے پخپل دے خبرہ کی دا سے گڑ وڑ دے آزینی پہ مانے برابر ندا لکہ دا گڑا دا دے پینڈولم پشان آزین دا سے خوزی را خوزی دا مخامک گڑا دا تخکاری او دے کہ دا پینڈولم داس دا سے کی کرن فضائی بانے قرار نشتا اللہ تعالیٰ فرمائی دا در زین پینڈولم گڑ وڑ دے پہ یوزائی ٹنگ ولار ندے دا ترکان سال چھے پہ یوزائی ٹنگ گدری جی ناغی سرے پیمانا معلوم چھے یوزائی سیت کے دے چھے آن خوزی را خوزی مانا دانا چھے شیل لا سیت کے ندے خواہ نا عزیزہ اللہ تعالیٰ و فرمائل چھے دا ذہنی پینڈولم دا لا مسترب دے رہا کے دے باب کے دے وجی مسئلہ دا دے حضرت امام بونی فرمت اللہ علیہ مسلک دے چھے دے اللہ وجود دا اللہ یووالے دا پیغمبر نبوت او ختم نبوت دا آغا بدیہی عقائد دی چھے کہ مسلمان دا دے تپوس دے علمی تحقیق پا اساس نے کئی دا عقیدے پا بنیاد کئی امام بونی فا فرمائی چھے دا مسلمان ملحد زندق واجب القتل لکھا ذکر دا عقیدہ برابر میں دا او عقیدہ نام ہے ہی ایمان نے کا ایمان نم دے ہی دا منلو دا نم دا پیجندلو نہ دے کم شیطے تو اپی جنے اگر تا بیا علم وی ایمان ورتن ہوئی اگر تا یقین وی ایمان ورتن ہوئی کنی دا طالبان ناستی دے تو آئے چھے مسئلہ خالص منطقی دا پا حمداللہ کے پا شرح تعذیب کے پا سلم کے پا ملا حسن کے پا نور و منطق کتابونو کے او دا قائدو کتابونو کے تاسو دے ایمان و یقین او دا علم پاسات بانے سا خبرہ کرے دا چھے ایمان دا دے یقین نم دے او کہ دا دے علم نم دے نو ایمان دا دے یقین نم دے دا دے علم نم ندے کہ دے علم ناموے نو جاہلان بسوکم ترو سمو منان شوینو خواہ کہ دے علم ناموے نو بیا ناپوی خلق چھے چا دے علم کلام بارک و دقائق مسائل نے دیویلی پاغی کہ بدے چا ایمانم موتبر نو او ما بدے ٹول کلی پا یو مسلمانم جنازہ نکولا خواہ کو ایمان عبارت دے یقین ندے عبارت دے علم ندے چھے پا خبر با پوئے گے ہم تبی بدے ایمان قابل قبولی نا خبر با منے او سالیڈ او ٹوس انداز سر بے منے دا دے ایمان مانا دا نازیزان عرض میں کو رتاج خدمت کے چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالیٰ فرمائی یسألو ایان یوم القیامة دا دان تپوز کے قیامت رز بکل رازی اللہ فرمائی فیضا برق البصر چھے کل داستر گے خیراو چھے چون دیا شی داستر گے کرے بیشی دا دی نظر پہ یوزے کنسنٹریٹ کے گینا پہ یوزے بارے دا نظر ادرے گینا فیضا برق البصر لگوار پہ انتظار ہو فیضا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. اللہ تعالیٰ فرمائے چکل انسانان ٹول ہے بز دشی داستر گے کلا غیراو دی پا یو زائبان کنسنٹریٹ کے گینا دی یو شے ادراک کول نشی وخسف القمر سپوگمائی تور شی وجمع الشمس والقمر. پروردگار عالم فرمائی دنور و دسپوگمائی یو بل سر تکر پیدا شی وجمع الشمس والقمر دنور و سپوگمائی یو بل سر تکر و ایکسیڈنٹ پیدا شی او دا دون درام سر پیدا آواز بھئی چی یقول الانسان یوم ازن این المفر
انسان بڑے ہے بدزدان داس کے آوازوں کی چہائے خدایا داس بلاو شوا دو تیخ تیزائے کم زیدے وگونو کی بگوتی ور کی قرآن فرمائی چکلا لا وزر الى ربک یوم اذن المستقر اللہ تعالیٰ فرمائی ہے گزنا لا وزر دو تیخ تیو دخلاس زینشتا الى ربک یوم اذن المستقر پروردگار جانب تا دی من ڈاڈا دی آغازائید مستقر لغت عربی کی اڈیت ہوئی کمزائی چی ہوائی جیاز کزی گی المستقر الجوی کمزائی چی بحری جیازون ادری گی المستقر البحری کمزائی چی لارے ادری گی المستقر للسیارات نمستقر مانا صاف مستقر مانا اڈا مستقر مانا موقف مستقر مانا دو دری دو زائے اللہ تعالیٰ فرمائل چی بلا اڈا نشتا الہ ربک یوم اذن المستقر الہ ربک یوم اذن المستقر کلا لا وزر الہ ربک یوم اذن المستقر ینبأ الانسان یوم اذن بما قدم واخر پدا ورزبان اللہ فرمائی ینبأ الانسان انسان تو با اطلاع ورکولشی دے بخبرو لشی دسنا بما قدم و اخر بما فعل و ما ترکا انگا ملگرو تو اڑی کئی ورتا بما فعل و ما ترکا چه کم شے کڑے دے دے اطلاع بور کولشی چه کم شے پری خود دے دے اطلاع بور کولشی اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا آغا ناشنا ملمت پوس کئی چه جی بیا ماتے دالا ماتو نشانو یاد وجوہ ذکرو کا چه قیامت بکل رازی علامات صدی او دغ علامات بغینه ہی دغ قیامت درا استو د پارا سبب دے لکر دے پکی گرزی دو د پارا سبب دغ علت دغ بجلی دا چه بجلی تا آن کی او موجود بھی پتارون کی که خدای را استا دا دریاز خوشوی چه خدای را نو استا گرد سما پینزم اینا تراشی نو بیا او رکشی نیم گنٹا نو بیا پینزم اینا تراشی دا انوارنٹید او انپریسیدنٹید لوڈ شیڈنگ دا بے مثال او بے نظیر بندش دا بجلے دا دی حکومت یو دیر گرا قدر تحفہ دا چھ دا بجٹ سرا شانہ بشانہ زمونگا ملما جوڑا شو او مونگ کور ترا ہو رسی دا او بجٹ کی لالدی چارج زیادتم شو اللہ تعالیٰ دے رحمو کی بجٹ کی دا بجلے چارج زیادتم شو ماتیر جمعہ ویلیو چھ اختر خو بدل کر پاگ ورو چھ کمرز بانی بل لاشی چھ خدا دا سا بلاو شو بجلی خو منو کتر طول میاد پنځه منټه به گھنٹه کې او بل خدا دومره لویه بلا راغلی ده ځکه عزیزه ما تاسو ته تیره جمعه ذکر کړو اوس حساب وکئ نن نه اوس حساب وکئ ما سه کلکولیشن کو 7000 روپۍ فی کس 1000 روپۍ دا گوهر دی کور کې سلور کس دی 28000 روپۍ مقروض دی د امریکې خا ته دا جمع کور ورو هندوانی مندوانی خرڅو 28000 روپۍ دئی سلور کسان کور کے مقروض دی دا امریکے او منگ کور کے لٹ کسان یو منگ 70000 روپے مقروض یو 7000 روپے یو معصوم بچے چنن سحر پیدا شوے دے دا دی امریکے دا آئی ایم ایف دا ورلڈ بینک او دا ملٹی نیشن انسٹیٹیوشن او دا دی تجارتی دارو دا غی مقروض دی بیڑا دی قوم دا غا پلار نیک غر کرا تھا بیڑا دی قوم دا غا پلار نیک غر کرا او پیسے او خوڑی چا او لگے دے پس شے باندے جیو لگے دے پدی باندے منگ پہ اس پنی اقلو او لگے دے پدی منگ اس پنی پہ اقلو F-16 اس پنی دا ٹینک اس پنی دا توپا اس پنی دا توپک اس پنی دا او زخو خوارم دا خدای سپیرو خیٹی دا پارا ڈوڑای نشتا بدن دا پارا کپڑا نشتا زپا کلاشن کو پا توپک باندے دا خدای قہر کردو زپا کلاشن کو سکوم او غریب سڑے پا جنگو نسکے خدای دے روکی دل خو امن پکار دے دل خو ملو رس پکار دا دل پٹو رس پکار دا دل شلٹر او پناگاہ پکار دا عزیزانو ستا دا بجٹ وافر ایسا دا دا اس پر پا خرید بانے لارا زائے شوا او چکم بچ شوا پروڈکٹیو یونٹس کے لگی پروڈکٹیو یونٹس پیداواری یونٹس کے لگی آغا پیداواری یونٹس کے ما بلوز یو ملگری سری صاحب کو آغا دا غا ڈیپارٹمنٹ سر متعلق کو پا آغا پیداواری یونٹ کے 67% پیسے 67% پیسے دا ردی بیوروکریسی او ردی ایڈوائزرانو او ردی منسٹرانو او ردی انتظامی خیڈ تلارشی دا باقی چکمی کتراشی دا بیا منکور کی تقسیم کو خواہ چکمی کتراشی
دا بیا مون کور کې تقسیم کو او اس نوې کم بجټ چې راغی ڈیفیسټ والا تاسو پته دی یوې صوبې بجټ دا 300 روپیا پاکستان کې دی یوې صوبې بجټ چې پاغه کې دا مینشن کې دا دومره پیسې بس کال مون ته بچت شي ټول بجټ ورکړې دی ڈیفیسټ بجټ ورکړې دی چې دومره مو اخراجات دی او دا دومره مو آمدن دی دا باقی اخراجات او ټیکسونو پوره کو دا باقی خرچه به قرضو باندې پوره کو دا به لوټ مار باندې پوره کو ڈاکے به ورچو دیو جما بل استاد ته جمعه کې ذکر وک ما غل چې غلا کین د شپې راځي غل چې غلا کې د شپې راځي او کله پښون کس کین نو دیم زر غلا کیږي که پښو کس کین نو دیم زر غلا کیږي د پاکستان وزیر خزانه د قوم په جیب باندې ڈاکا چول د روز رڼا ټول دنیا کا تټی وی باندې او غلا گیاو یو لوټ مار شروع کړو د قوم جیبونه والخا جیبونه پر کول زکه عزیزا دا خو چې اوس عملی میدان کې یو میاشت صبر وکړه چې دا شیل